فاتيو تفرمنا تسنيغني غير تقوري ورزاتي وقدك كيف كان؟ آه بقد وقوة بقي كم زيجي يرى؟ تقولي ترخي وخي كرلي يا ظالم بچي بكنا تتخدم بطوكا رايكنا يرى يرى بجارخ نكي بلا وكي وقع یو مې شو شو په خوبونو باندې ځان ستړې کوړو غاک ناراضي اړو غلم غیر نه کو یاره په ځمړه په دې به پګوت راځي اسیم په خوبونو باندې ځان مړ کو دی باغ کې یو چکر وو ولا زما د خوران وای نن مې جوړې دړا ارمان پورا شو بچي غیر مې کړې اخر اول کنه يوم اشتر پاکی موسل سال وگردیدم موسل سال اخیر خودی پاک تو گوتو بانو راک لیو تالا تمان چما چا ولی تو بیگنی دیت لار بار دیدی No.